اوكي بسم الله الرحمن الرحیم. راځم WSUS server installation ته راوځي دا Windows server update services چرته براشي ملګرو تاسو براشي سرور منیجر ته دغه چې کوم Windows server update services دا ملګرو د انسټالیشن سره مستقیما IIS server هم را انسټالیږي یعنی ویب سرور هم ورسره انسټالیږي. نیکسټ پای کې رول بیسډ نیکسټ دلته براشي ورا وینډوز سرور اپډیټ سرویسز ته چیک ولګوي چې چیک مورته څنګه اډ فیچر کو ورته سره web server سره automatic انسټالیږي. ها دلته سوې Windows server update services allow network administrator to specify the Microsoft update that should be installed, create separate group of computers for different sets of updates and get report on the compliance level of the computer and the update that must be installed. څومره ښایسته واضحه تاسې یو ترقیقي کې دا بیان کړې ده. ټولې خبرې چې ما وکړې ټولې دلته شته چې ګوره ګروپونه د کمپیوټر جوړولی شئ هر ګروپ ته به ځان ته اپډیټ ښودلی شئ چې دا ته را انسټال که بل ته وایي دا ته مه انسټالوه ریپورټ یې واخلئ very فصاحت او بلاغت سره. نیکسټ at least one ګوره څه وایي ښه things to note. At least one WSUS server in a network must be able to download update from Microsoft Update. Other WSUS server can get updates either from that server or from Microsoft Update. هذا اقل یو خویي ملګرو هذا به دې نو مال ته خبره ډېره ونه کړل تر WSUS به خپل ارکیټیکچر هم وي چې تاسو یو WSUS دی که ملټیپل دی که ملټیپل دی بیا بس رقم طریقې خو هغې ته به انشاءالله اوس موږ نه ځو. ګورئ WID connectivity ما ته ویل چې وینډوز انټرنل ډیټابیس دی. زه SQL سره کنیکټیویټي زه هغه نه غواړم ځکه زموږ ارګنایزیشن دومره لوی نه دی. دلته څه وایي ښه If you have a drive permitted with interface in at least 6 GB of free disk space, you can use it to store updates for client's computer to download quickly. If you need to save disk space, clear the checkbox to store updates on the Microsoft Update. Download will be slower. دا چیک باید ولګول شي. دا څه لپاره استعمالوي؟ ګورئ ملګرو دا سرور لاړې او اپډیټ ټول را ډاونلوډ کړل نو موږ ورته دلته اوس یو فولډر ښایو او دا څه به هماغه فولډر کې ټول یعنی دې سرور چې د مایکروسافټ د اپډیټ سرور نه څومره اپډیټ راواغستل دا به لوکل کې همدا کمپیوټر په خپل هارډ ډیسک کې ځان سره واچوي تر څو یې بیا کلاینټ ته ډسټریبیوټ کړي. ولې زه خو یوازې سرور نه اپډیټ کوم که نه د دې سرور نه به زه سل کلاینټ اپډیټ کوم که پوهېږئ ملګرو نو زه به ورته وایم C ډرایو کوشش وکړئ چې بل ډرایو یې هغه ورته وښایي اوس ما سره نشته نو زه به وایم C ډرایو په C ډرایو ته چې ورننوتې فور ایگزامپل WSUS update. Next the next ka restart if needed install. اوس په ملګرو د دې انسټالیشن سټارټ شي. انسټالیشن یې کېږي مګر کنفیګریشن کې مشکلات ورکړئ. هغه ټول اپشن چې زه غواړم هغه ماته نه راکوي ولې زموږ سره انټرنیټ کنیکشن نشته او دې کې انټرنیټ کنیکشن اهم دی. انټرنیټ کنیکشن اهم دی تر څو دا مخکې لاړ شي نه بیا موږ ورته اپ سټریم سرور وښایي چې ته اپډیټ ته کوم ځای نه راخله. نو اول به ملګرو تاسو داسې کار کوئ که نه اول به تاسو د سرور کنفیګریشن کوئ د WSUS سرور یعنې ته د کوم ځای نه اپډیټ راواخله او د اپډیټ چرته سټور کا او دا طریقې به ورته وښایي. نو دا چې کله اپډیټ راواخلي ځان سره سټور کړي بیا د کلاینټ خبره خو دویمي ده وروستنۍ خبره ده بیا به کلاینټ څنګه اپډیټ د انسټالوي هغه بیا بېله خبره ده خو اول خو تر ټولو اهمه دا ده چې موږ د ده کنفیګریشن وکړو نه د دې لپاره تاسو سره چې دا کوم اپریټنګ سیسټم دی که نه دلته سرور دا باید هم لیګل وي یعنې تاسو باید لیسنس کې اخیستی هم انټرنیټ کنیکشن هم دی خو تاسو پوهېږئ چې هر رقم ارګنایزیشن هغې حتما انټرنیټ کنیکشن لري او 15 MB خو به لري او اپریټنګ سیسټمونه به هم ښکاره خبره ده حتما لایسنس کې والا اوسي. اوکې ملګرو انسټالیشن خلاص شو. تاسو کولی شئ لانچ پوسټ انسټالیشن له دې ځای سټارټ کړئ یا دا تاسو کولی شئ دې نه کلوز کړئ. سمپل زه به دا سکرین لوی کړم. ټولز ته به راشئ په دې کې به لاندې راشئ وینډوز سرور اپډیټ سروسز ته به راشئ اتوماتیکي فات راغستی ګوره سټور اپډیټ لوکلی. The locally hosted WSUS server require additional step in order to complete the installation.
WSUS first installation process can run those steps for you. Would you like to run it now? اوس د تاسو چې رن کوي هلته انټرنیټ ته ضرورت دی نو که تاسو دلته انټرنیټ وصل نه کړئ دا کنیکټ کیږي نه ځکه دا به اوس موږ اپ سټریم ورسره کنیکټ کوو له هغه ځای به دا نو بیا اپډیټ را ډاونلوډوي او دلته بیا سره لوکلي په دغه ډیټابیس چې موږ ورته ځای وښودو په همدې کې سټور کوي که ستاسو پام وي ملګرو ګوره WSUS سرور هم راغلی اوس سره په څنګ کې IIS سرور د لپاره مست دی هغه هم ورسره خپل را انسټالیږي ګورو چې څه کېږي خو موږ سره انټرنیټ نشته موږ چې صرف هغه دویمه صفحې ته لاړ هم شو دلته که زه انټرنیټ لرم خو کنیکټ یې کړم زما انټرنیټ ډېر زیات سلو دی او دا ډېر په کافي اندازه انټرنیټ غواړي ځکه ټول اپډیټ چې نه ختم شوی بیا دې نه پرېږدي نو ګورو چې څه کېږي اوکې ملګرو first installation successfully completed دا به زه کلوز کوم اوس له دې ځای نه ما ته به یو بله صفحه را خلاصه شي اتومیټیک ګورئ ملګرو دا صفحه راغله اوس که زه دلته کلیک وکړم دلته نو اوس بل ها شی څه ماته راکوي دا اپشن یې ماته دلته راکوي دلته اوس ملګرو چې کوم دی اپډیټ که غواړې ته را انسټال کړې دلته انټرنیټ سره ضرورت دی او د مخکې چې ما چیک ولګه زه راغلم نه نو ما څو ځله په دغه کوشش وکړو خواري مې وکړې د WSUS سرور کنفیګریشن دی وشي خو دلته انټرنیټ ته ضرورت دی مخکې ما انټرنیټ هم کنیکټ کړو خو ډېر زیات کمزوری نو وخت یې ډېر واخیستو بیا مې ستا قطع کړو اوس چې هغه دی څه مې وکړو نو کنیکټ شو مستقیما او راغلو ورته صحیح ده نو دا اوس تاسو د WSUS سرور نوم دی ښه سرور ډیش 2019 دلته تاسو ته ګوره هر څه ښیي کمپیوټر سټیټس درته ښیي کمپیوټر ود دا چې کله ملګر تاسو یو پیر اپډیټ را انسټال کړئ یو پیر تاسو اپډیټ را انسټال کړئ ملګرو بیا دلته دا شیان راځي ښه دا اوس تاسو اپډیټ نه دی را انسټال کړی ځکه داسې خاص څه نشته اوکې ملګرو نو کله چې تاسو دغه وکړئ نه دا اوس موږ سره انټرنیټ نشته تاسو چې کله انټرنیټ سره کنیکټ شئ نو بیا تاسو ته پراپر په کنفیګریشن کې دویم نمبر صفحه دا راځي اوس دا صفحه ما ته رانه کړې شوه ولې چې ما سره انټرنیټ نه اټومیټیک هم کلوز کړو دلته تاسو نه بله هر شی پوښتنې کېږي ښه چې تاسو دلته وایي مایکروسافټ اپډیټ تاسو اپډیټ د کوم ځای نه راخلئ دلته تاسو ته لکه تاسو دلته تشویش کې شوئ چې دا څنګه چل دی دا خو ما ویډیو سټاپ کړه او بس انټرنیټ سره کنیکټ نه شو مستقیما همداسې کلوز مې کړو نو دلته تاسو ته ګورئ ملګرو لکه تاسو اوس وایئ چې دا مستقیما صفحې ته لاړئ ولته اپډیټ ورشه نه راغلل نو د ده نه مخکې صفحه خدای ما ته رانه کړه ځکه زه انټرنیټ سره کنیکټ نه وم په دې کې تاسو ته مایکروسافټ اپډیټ ښودی شي چې تاسو اپډیټ د کوم ځای نه راخلئ اپ سټریم سرور دې ځای کې ورته ښودی شي دې ځای کې ورته ګوره پروډکټ ښودی شي د کوم پروډکټو دپاره او کلاسیفیکیشن دې ځای کې ورته لنګویج ښودی شي دا هر څه چې کله ختم شو ملګرو نو بیا خبره دلته راځي ښه دا کوم ځای ته چې موږ راغلي وو او ګورئ هغه سرور زما سره چې کوم اوس مې تاسو لږ مخکې راړولی و زه چې ترې ووتم بېرته ورغلم دا چې انټرنیټ سره کنیکټ نه وي همدا دغه کوي ځکه دې لپاره یو انټرنیټ سره کنیکټ کېدل هم دی او بل ستاسو دغه باید لیګل وي څه ولري نو هغه اپشن یې ټولې ورکې شوې بېرته ښه ګورو چې اوس بیا راکوي دویم ځل که نه ګوره فکر مو شته ملګرو که یو ځل زه سرچ وکړم کمپیوټر نیم سرور 2019 بیا یې د سره کنیکټ کړم find now search is the names of all computers ګورئ ملګرو هغه څه زما نه هغه اپډیټ او شیان چې کوم هغه ټول ورک شو نه اوس دلته را کمپیوټرز دی هغه مخکې خو مې ورته څه نه څه وښودل دلته ګوره تاسو چې ما تاسو کولی شئ دلته کمپیوټر باندې رایټ کلیک وکړئ ایډ کمپیوټر ګروپ دلته تاسو بس یو ګروپ جوړ کړئ فور ایگزامپل IT دا د IT والا دپاره ګروپ شو نو بیا تاسو د دې IT والا دپاره خاص کمپیوټر چې کوم دي هغه تاسو د IT ګروپ کې اچوئ صحیح ده د دې ښېګڼه بیا دا چې تاسو کولی شئ یو ګروپ کې 10 کمپیوټر واچوئ او د ګروپ کې سپیسیفیک ورته وایي چې دا شیان را انسټال کوه دا نور مه را انسټالوه نو که تاسو ګورئ ملګرو
مخکې ماته یو رقم اپشن راکولې اوس مکمل اپشن ډیفرنٹ شوی د وجه هم دا ده چې ما سره انټرنیټ نشته نه انټرنیټ وای بیخي به دا ګوره که اصلا تاسو راشئ نه دلته ګوره اپډیټ سرویسز لاندې ګوره تاسو ته دلته تاسو ته کمپیوټر نوم ښایي لکه څنګه چې اول سر کې ماته وښودو خو چې لږ بیک شم بېرته راغلم مار څه ورک شو دلته آل اپډیټ درته ښایي دې ځای کې درته کریټیکل اپډیټ ښایي دې ځای کې ته سیکیورټي او دې ځای کې WSUS اپډیټ ښایي دې ځای کې تاسو کولی شئ د کمپیوټرونو ګروپ جوړ کړئ څومره کمپیوټر چې د سره راځي او دنه اپډیټ اخلي دلته به لیست دی ورسره سینکرونایزیشن دلته تاسو کتی شئ ګوره دا ما د ویډیو نه دغه اخیستی دی نو په دغه وخت کې ګوره چې کوم ډاونلوډینګ دی WSUS سرور ته کېږي هغه 14% شوی دی او ریپورټ دې کې ډېر اهم یو اپشن کې ډېر اهم شیان وي خو بدبختي دا چې موږ اوس انټرنیټ نشته او موږ ته اوس دغه اپشن نه راکوي خو راځو دغه خبره مو کوو یو فاینل خبره نو دغه اپشن یې مخکې راکړې خو البته هماغه یو ځل ون ټایم خبره وه اوس خبر دا شوه ملګرو فور ایگزامپل خو دا دومره سخت نه وي ملګرو ښه ریپورټ باندې چې کلیک وکړئ ټول ریپورټ د اټومیټیک جنریټ کوي صرف یو صفحه کاش کې راغلی وي چې هغه تاسو ته ما ښودلی وي چې کوم کې ورته موږ اپ سټریم سرور ښایو او ورته وایو چې کوم پروډکټ خو دلته مې سکرین شاټ درته وښودو هغه کې ورته تاسو ښودی شئ چې کوم پروډکټ دپاره یعنې تاسو اول د WSUS دپاره دغه کوئ ښه ملګرو د WSUS دپاره تاسو څه کوئ دا ورته وایي چې ته به کوم ځای نه ډاونلوډ اخلي او کله به یې راخلي او په کومه ژبه به یې راخلي دغه ټول سیټینګ په دې ویډیو کې رانغلی البته کوشش کوو که چې ته بیا هم موقع مو پیدا کړله انشاءالله بیا یې ته وروسته بیا ریکارډ کوم خو چې دا کار ټول وشو فور ایگزامپل سرور ته موږ وینډوز 10 دا ډاونلوډ چې کوم دی اپډیټس را ډاونلوډ کړل هر څه وشو نو په دې وخت کې به تاسو اوس یو ګروپ پالیسي جوړوئ چې دا جوړه نه کوي کلاینټس تاسو د WSUS سرور نه اپډیټ نشي اخیستی اوس خبر دا چې دا کلاینټ به څنګه راځي WSUS سرور نه به څه اخلي د هغې دپاره تاسو ګروپ پالیسي منیجمنټ ته راشئ په دې کې دا ستا چې کوم عمومي ډومین دی که نه په ده به رایټ کلیک وکړئ او یو نوي GPU به جوړه کوئ ورته فور ایگزامپل WSUS GPU نوم به ورته ورکوئ او دې باندې به کلیک وکړئ لږ به یې ایډیټ کوئ څه به یې کوئ ملګرو ایډیټ به یې کوئ په دې کې بس صرف لږ سیټینګ کول پکار دي او بس په دې کې یو پالیسیز ته راشئ او په دې کې به وینډوز سیټینګ ته آی تھنک راشئ نه وینډوز سیټینګ ته نه اډمنسټریټیو ټیمپلیټس ته به راشئ په دې کې به وینډوز کمپوننټ ته راشئ او په دې کې به لاندې راشئ وینډوز اپډیټ ته به راشئ کله چې وینډوز اپډیټ ته راغلی ملګرو نو په دې کې به اټومیټیک اپډیټ چې تاسو فعاله کړئ الاو اپډیټ دلته وګورئ الاو اټومیټیکلی کنفیګر اټومیټیک اپډیټ دا چیک ته به راشئ دا به ولګوئ ښه دا به را پراخه کوي داسې او دې نه به دا انیبل کوي دې کې د معلومات هم تاسو کولی شئ چې ولولئ انسټال ډیورینګ اټومیټیک مینټیننس دا چیک مو لګوئ سکیجول انسټال ډے هره ورځ دې وکتل شي څه شی ایوري ویک دا سیټینګ ورته تاسو کولی شئ زما فرست ویک اف د منث ایوری ویک هر هفته دې دلته راځي او دا سیټینګ دی دا دغه دې کوي دا کلاینټس دپاره دا سیټینګ دی ښه ملګرو دا به دې نه اوکې کوي اپلای هم کو specify intranet Microsoft Update Service Location دا به دې enable کړه څه وایي ښه specify an intranet server to host update ګوره د host دپاره کوم چې کلاینټ دی د هغه دپاره یو سرور وښایه هغې د کوم ځای نه دغه راواخلي ګوره ته به راشئ دلته ملګرو تاسو د کوم چې WSUS سرور دی د هغه نوم به ورکوئ ګوره د هغه نوم ما وخت تاسو ته وښودو که نه دلته راشئ تاسو ګورئ ښه همدا WSUS سرور دی که نه ملګرو د هوسټ نیم زه وګورم هوسټ نیم ګوره سرور 2019 دی دلته به د همده نوم ورکوئ ښه HTTP دوه ټکي به بیا کېدی بیا به سلاشونه کېدی بیا به ولیکي سرور 2019 او بیا به نو سلاش یا نه دوه ټکي به کېدی او 15 یا 10 دا پورټ نمبر دی دا به ورکړي صحیح ده ملګرو دا به ورکړئ دا به راشئ کاپي به کوئ دا فات دی دلته به یې واچوئ او په دې کې به یې واچوئ دا زه اوس کلاینټس ته وایم ښه ملګرو کلاینټ ته وایم چې تاسو کله راتلی
او اپډیټ مو اغستل دغه سرور دی دغه نه اپډیټ اخلي دا سرور کوم یو دی همدا سرور دی کنه دی کې مې WSUS سرور برابر کړی دی راشي دا اپډیټ اتوماتیک اپډیټ انټروال 2 ساعته یس او دا تاسو کوئ بس تیز نه نور داسې خاص کم دغه نشو بس دا وشو بیا به نو تاسو راشي یو ځل به وینډوز آر ته یعنې CMD ته به زه لاړ شم CMD کې به ولیکئ GP اپډیټ کنده کې دوی /4 سره وکئ نو کار داسې وشو چې اول به ملګرو تاسو طریقه داسې ده چې اول به WSUS سرور را انسټال کړئ وروسته به یې کنفیګر کړئ د کنفیګریشن پر مهال به ورته اپسټریم سرور او د مایکروسافټ اپډیټ او ټولز او هغه لنګویج او دا هر څه برابر کړي دا مو ته برابر کړو هغه به هغه وکړي دا ټول اپډیټ به انسټال کړي شاید ګنټه 2 ګنټې 3 ګنټې ونیسي چې کله دا ونیول هغه وروسته بیا تاسو GPU کې ګروپ پالیسي کې دا سیټینګ کوئ دا د کلاینټ دپاره دی کلاینټ ته د خپل سرور ښایي چې وروره ته چې کله اپډیټ غواړې دلته راځه هلته مه ځه او دا اپډیټ کوي اوس د نه کلاینټ ته کوی شي که چېرته موږ سره د کلاینټ وي ته کوی شي کلاینټ ته ورشي او هغې باندې چې اپډیټ ټوک مه وهي اپډیټ چیک ان کوي اپډیټ پرې غواړې چې راشي نو د سرور ته به راځي دا به د باندې انټرنیټ ته نه ځي نو دا زموږ WSUS سرور انشاءالله که موقع برابره شو تاسو ته زه عملا کوم چې انټرنیټ موږ سره اویلیبل وي ښه فاسټ او هغه ځنه ډاونلوډینګ یې موږ کول ته بیا نو لوکل کې نیټورک کې کلاینټ ته هم ولیږو